شیر پلو ورکه خاګای بیا په دې کومه کوښښه ماشاءالله لیکن نو خپل جمال چې دیسی اپسایډ ته څوک جوړ کې او چې باید ته وایي دا را کوښښه موږ په شاجی کړو روم سره بل هپ څوک کې ودریگه پزی تو بیام اسو میچونه دیو کړل بلار او واستیم نامی نشتا دا چیرې راو لګي زړه دې دې ځاګه شاندې صاحب راو ګورا.